السلام علیکم دوستانو، نن تاسو سره د نقیب الله محسود او د زرداری د لور بختاور زرداری په باره کې یو داسې راز او معلومات شریکوم چې په سوشل میډیا باندې نن سبا ډیر زیات شیر کیږي، خو خلک ترې خبر نه دي چې حقیقت څه دی. دا راز د مرحوم نقیب الله او د آصف علي زرداری د لور بختاور بټو زرداری د مینې خبر دی. په دې خبر کې څومره حقیقت او دروغ دي، دلته در سره د ثبوتونو سره ټول رازونه شریکوم. په دې هیله چې دا ویډیو تر اخره وګورئ، او که زمونږ چینل خان کلیک مو نوی سبسکرایب کړی، همدا اوس یې سبسکرایب کړئ چې په آینده کې زمونږ هر نوی راتلونکی ویډیو تاسو ته په وخت در رسیږي. قدرمنو دوستانو، که تاسو ته معلومه وي، نقیب الله محسود په 2018 کال کې د جنوري په 14 تاریخ باندې د پولیسو مشر راو انوار لخوا په جعلي مقابله کې په کراچۍ کې وژل شوی و. اوس د امریکې یو مشهورې بلاګرې او د صحافت سره تعلق لرونکي ښځې چې سندیار چی نومیږي، هغې په خپل ټویټس کې د دې خبر تصدیق کړی دی چې د نقیب الله محسود او د بختاور زرداری خپل منځ کې مینه وه، او ویلي دي چې بختاور زرداری به بیا بیا نقیب مسجد سره ملاوېدله او هغه سره یې یارانه وه. او د عائشه اسماعیل په باره کې هم ویلي دي چې هغه هم په دې کې سهولت کاروه. دا ټویټ ستاسو په سکرین باندې لیدلی شئ. خو دوستانو، کله چې د هغه د مرګ خبر په سوشل میډیا باندې لکه د ځنګل د اور په شانتې خور شو، نو ډېرې پروپیګنډې جوړې شوې. پولیسو پکې دا هم وویل چې نقیب مسعود د طالبانو سره لاس لرلو او په دې وجه باندې په مقابله کې وژل شو. د پاکستان یو مشهور صحافي جمیل فاروقي هم په خپل یو کالم کې دعوه کړې وه چې د بختاور زرداری او نقیب مسعود خپل منځ کې مینه وه، او وعده یې کول غوښتل، خو د دې خبرو معلومات یې پلار ته شوی و، ځکه چې د دوی به هر ټلیفون کال ټریس کېدلو، یعنی هغوی ته به ریکارډنګ را رسیدلو چې د هغې نه پس د نقیب مسعود د وژلو فیصله وشوه. او دا کار د ملیر د پولیسو مشر راو انوار ته سپارلی شوی و. دوستانو، دا خو د دوی خبرې دي، خو موږ په دې خبرو باندې یقین ځکه نشو کولی چې نقیب مسعود یو خواریکښ انسان و او د ژوند سره یې مینه کوله. هغه واده کړی انسان و او غوښتل یې چې خپل ژوند جوړ کړي. هغه د مزدورۍ لپاره کراچۍ ته تللی و، نو د همدې لپاره یې کوشش کوو چې ځان لا د کپړو یو دوکان په کرایه واخلي او بیا وروسته ځان پسې خپل بچي هم بوزي. خو د هغه دغه خوبونه ټول مات شول، یو یې هم پوره نه شو، او د دغه ارمانونو قاتل یې د کراچۍ د ملیر پولیسو اس اس پی راو انوار و. راو انوار د دې نه علاوه هم نور 4 بېګناه کسان وژلي دي، خو اوس هم سرې سترګې ګرځي، ځکه چې هیڅکله هم غریب انسان ته انصاف نه میلاویږي، او پیسهدار او ظالمان خلک تل خلاصې تڼۍ او سرې سترګې ګرځي. د نقیب مسعود پلار محمد خان هم د زوی لپاره د انصاف اخیستلو په چکرو کې خپل ژوند وبایللو، او زوی پسې هغه هم څه موده پس وفات شو. د نقیب مسعود او بختاور زرداری په باره کې د خبر په تفصیل به تاسو پوه شوي یې. موږ غوښتل چې دا خبر تر تاسو در ورسوو، ځکه چې په سوشل میډیا باندې په دې باره کې نن سبا ډېر زیات خبرونه شروع دي. اگر که د پښتو چینلونو دا خبر نه دی راخیستی، خو د اردو په ډیرو چینلونو باندې تاسو دا خبر کتلی شئ او ځان پرې خبرولی شئ. دوستانو، دا ویډیو در سره خامخا لایک کړئ، او له نورو تازه معلوماتو او په زړه پورې ویډیوګانو لپاره در سره زمونږ چینل خان کلیک سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو راته اجازه راکړئ. په لوی الله مسپارم. د خدای په امان.